ست له هغه چې افغان جمهور رئیس د پاکستان په وړاندې خبرګون خوځ او تازه موقفه غوړه کړ اوس یو جګړه افغان پلاوی د تر هغه لري په وړاندې د مبارزه د لارې ترنګوالی او د افغان حکومت د نوې دريز په پا باب پاکستان تاسو تل کیږي یک باره دیګر موضوع او موقفه حکومت افغان په دې سفر کې به افغان حکومت یو ځل بیا خپل دريز وځي کړ او هم په هغه طرحه به خبري وکړي چې افغان جمهور رئیس او د پاکستان صدر اعظم او د هغه هیواد لوی درستیز پر خبري کړی وي تکوشوې چې د پلاوي په سواب پاکستان سفر وکړي چې پکې د بهرنی چارو وزیر د دفاع سرپرست وزیر او د ملي امنیت مشر شامل دي خوستای مشخصه کې ما از جنبه پاکستاني درې هغه مشخصه غوښتل چې موږ له پاکستان سره لرو دادي چې هغه تعریف چې پاکستان د ترهګرۍ لپاره لري افغانان له لپاره یې هم پلي کړی هغه دله چې په پاکستان کې غونډي جوړوي او د افغانستان پر وړاندې د جګړې اعلان کوي باید د پاکستان حکومت یې پر وړاندې اقدام وکړي دغه سفر کې دوسته د خبرو د مرکچانو ډله شامل نه ده د سولې د خبرو د په خوانی ډری غړي حاجی عزیز الله دین محمد آشنا تلوزن ته ویل چې ډیپلوماټیک تاګراته ګټور نه دي خو زیاتوی چې افغان حکومت باید په پا جدیت پاکستان سره خبري وکړي جدیت تدې به هیڅ وګرځي چې پاکستان حکومت ته هم د باندې پلاس ورکي چې طالبانو ته وی چې ما نور نړی نه پریدي پاورټوب کې د کابل خارزنی اوسیدونکو پاکستان ته د افغان پلاوي سفر ته په خسترګ نه ګوري خو زین نور بیا وایي چې کئ دایشي د دا سولې د خبرو په برخ کې ګټور وي دوټر نور خبرت ضرورت ولا کوي دا خبرو باندې سره کی کی حل کیږي دا همیشت د څوک کار د خبرې سره خبرې سره کیږي خبرو باندې حل کیږي دو ته باید تر خپل ورکه وڅ چې دغه جواب ورکړي او سفارت دې د شروع سره لګینډا شو تر واصله دغه سختي سره غي کې د یو شمیر کارپوهان په باور ک چې هم د سولې خبر اټور تر اوسه کومه پاله نه درلوده خو اوس وریدل شي چې د افغان حکومت لنوی دری سره په پاکستان ته د افغان پلاوی سفر غټول لري او کنه وحید العفیزی اشنوات تلویزیون کابل